بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو اوریدونکو د ژوند د لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ستاسو د روغتیا خوشحالی په هیله دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم په دې هیله چې دا خبرونه ستاسو د پام وړ وګرځي قدر منو اوریدونکو په مخکینیو خبرونو کې منګه په دې باندې وغږیدلو چې اعتبار خاتمې لره دی که خاتمه په ایمان باندې وي نو کامیابي یقیني ده یو نه یو ورځ به الله رب العزت تا جنت ته داخلوي او که خدای مکړه خاتمه خرابه شوه نو بیا به د همیشه د پاره دا انسان برباد او ذلیل وي نو په دې وجه ایمان باندې خاتمې د پاره لوی لوی خلک ویرېدل او رپیدل او د لویو لویو خلکو خپې په آخر وخت کې وښویدې په دې وجه هر حال کې د الله نه ویرېدل پکار دي او د استقامت دعا غوښتل پکار دي په دې سلسله کې عبرت دپاره او ستاسې په زړونو کې فکر پیدا کولو دپاره ځینې واقعات ما ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړل په تېره شوې خپرونه کې د بلعم بن باورا واقعه هم په دې سلسله کې ما تاسو ته بیان کړه په دې سلسله کې تاسې آخري واقعه واورئ چې ډېره عجیبه او عبرتناکه واقعه ده شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا رحمه الله چې د دې نوم سره علما آشنا دي په خپل کتاب کې هغه کتاب دی په نامه د آب بیتی په اردو ژبه کې دی او په خپل نورو کتابونو کې دا واقعه په تفصیل سره لیکلې ده او مفتی محمد شفیع رحمه الله په دې واقعه باندې مستقله یوه رساله لیکلې ده دا واقعه ډیره عجیبه واقعه ده او ډیره عبرتناکه هم ده هغه واقعه دا ده چې یو بزرګ و په نامه د شیخ ابو عبدالله اندلوسی چې د اکابرو اولیاو نه و د الله ولی و دوست و په زرګونو مدرسې او همدارنګه په زرګونو مریدان او په زرګونو مخلصین یې درلودل او د هغه د برکته په زرګونو مدرسې آباده وي حضرت جنید بغدادی رحمه الله او همدارنګه حضرت شبلی رحمه الله هم د هغه شر او مریدان ول نو یو ځلې شیخ ابو عبدالله اندلوسی د سفر په ارادې سره د خپل کور نه ووتلو چې دې سره تقریبا په زرګونه شاګردان یې ورسره ول او دې سفر کې جنید بغدادی او حضرت شبلی رحمه الله دواړه هم ورسره ول حضرت شبلی رحمه الله فرمایي ابو عبدالله اندلوسی سره زمونږ قافله په خیرت سره روانه وه چې په لاره کې د عیسایانو په یو کلي باندې زمونږ تیرېدل وشول د عیسایانو کله و په هغه تیرېدلو د مانځه وخت په ختمېدو و د مانځه کم وخت پاتې و په کلي کې موږ اوبه پیدا نه کړې د اوبو د تلاش کې موږ د کلي نه بهر ووتلو چې چېرته بهر اوبه پیدا کړو نو کلي نه چې کله بهر ووتلو هلته یوه کوهي او څا اوبو وه چې هلته یو څو جنکیو د هغې کوهي نه د خپل لوښي ډکول اوبه یې پکې اخیستلې نو د ابو عبدالله اندلوسی نظر په هغه جنکیو کې په یوې جنۍ باندې پرېوت د هغې سره خبرې اترې وکړې او په دې خبرو کولو سره او د دې نظر پرېوتلو سره د شیخ حالت بدل شو همهغلته یې سر په ځمکه باندې کېښود او سر ښکته کېناست درې ورځې پورې تیرې شوې شیخ په ځمکه باندې سر ښکته کړی ناست و نه خوراک کوه او نه یې څښاک کوه نه د چا سره خبرې کولې حضرت شبلی فرمایي چې موږ ټول قافلې والا پریشانه وو هیڅ نه پوهېدلو چې په شیخ باندې څه وشول په درېیمه ورځ باندې ما جرأت وکړه عرض مې وکړه چې شیخ صاحب ستاسو د حالت نه ستاسو ټول مریدان پریشانه دي څه ووایئ او څه وښیئ څه واقع پیښه شوې
نو شیخ زمونږ طرف ته متوجه شو، ویل چې درې ورځې مخکې په دې کوی باندې کومه جنۍ چې ما لیدلې وه او خبرې اترې مې ورسره کړې وې، د هغې محبت په ما باندې دومره غالب راغلی دی چې په ټولو اندامونو باندې د دې قابو دی. اوس زه د دې ځای نه نور نشم تلی. دلته به ناست حضرت شبلی چې کله دا خبره د پیر نه واورېدله، نو عرض یې وکړه چې حضرت تاسو د عراق د خلکو پیر او مرشدی هستئ، دوله زره یا پنځله زره مریدان لرئ، تاسې د قرآن کریم په توفیل موږ ټول رسوا نه کړئ، دا خبره مه کوه. شیخ ابو عبدالله ورته وایي چې د الله تعالی تقدیر نافذ شوی دی، زمانه د ولایت جامع اخیستې شوي دي، د هدایت علامات زمانه وچت شول، اوس کار زما په وس کې نه دی پاتې، دا یې ویل او په ژړا شو. حضرت شبلی فرمایي چې د دې خبرې په اوریدو سره موږ ټول سخت حیران شو او پریشوانه شو او ټول د غم نه ژړل، ټولو د غم نه ژړل. نو آخر کې موږ مجبوره شو، شیخ هم په دې کې پریښود، موږ ټول تیر روان شو لاړو. چې کله بغداد ته راغلو نو دا واقعیت هلته موږ خلکو ته واورول، د شیخ واقعیت چې کله خلکو واورېدل نو په چوغو چوغو یې ژړا شروع کړه، او ډیر هغه مخلصین چې د شیخ ول د دې واقعې په اوریدلو سره د غم نه داسې کمزوري شو چې د هغو روح د بدن نه ووتل، مړه شول. مدرسې هم خرابې شوې، شاګردان هم ورک شول، هغه د ذکر حلقې هم خرابې شوې. او د شیخ مریدانو ټولو الله ته د عاجزي لاسونه پورته کړي و، ژړلې چې ای پروردګاره، ای مقلب القلوبه، ای د زړه اړوونکي، زموږ د شیخ زړه واړوي، شیخ ته دوباره هدایت وکړي. حضرت شبلی فرمایي چې همدغه حالت کې زموږ جدایی او د شیخ نه یو کال پوره تیر شه. یو کال پس موږ ته دا خیال راغی چې لاړ شو د شیخ خبر واخلو چې هغه څه وکړه او څه وشول پې. نو حضرت شبلی فرمایي چې موږ څو ملګري سفر وکړه هغه کلي ته ورسېدلو، کوم ځای چې هلته موږ شیخ پریښی و، د هغه ځای د خلکو نه موږ د شیخ پوښتنه چې شیخ چیرته دی، ابو عبدالله امدلوسی چیرته دی. نو د کلي خلکو وویل چې هغه په ځنګل کې خنزیران څروي. موږ ویلې چې معاذالله، څومه معاذالله، دا څه واقعه ده؟ نو د کلي که خلک وویلې چې هغه دلته د سردار لور سره واده وکړه. نو د جنۍ پلار هغه ته ویلې چې خپل لور تا ته زه په دې شرط باندې درکوم چې ته به په ځنګل کې زموږ خنزیران څروي. نو هغه ورسره ومنله او اوس په ځنګل کې خنزیران څروي. شبلی فرمایي چې د دې حالاتو په اورېده موږ سره د غم د حد کم اندازه پاتې نه شو، یعنی غم هم نور هم زیات شو او د سترګو نه هم اوښکې روانې شوې. حضرت شبلی فرمایي چې به هر حال موږ خپل زړونه مزګړ هغه ځنګل ته ورسېدو چېرته چې هغه خنزیران څرول. وم لیدل چې شیخ په سر باندې د نصاراو خولی ایښې ده او په ملای زنار یعنی د هندوانو کمربند تړلی دی او د خنزیرانو مخې ته ولاړ دی، او په هغه امسا یې ډډه ولی په کومه امسا به چې کله کله د واز او خطبې په دوران کې ډډه لګوله. نو چې کله شیخ موږ ولیدلو سر یې ښکته کړه، حضرت شبلی فرمایي چې موږ نږدې ورغلو او موږ ورته ویلې چې السلام علیکم. شیخ په مزه غوندې ویلې چې وعلیکم السلام. حضرت شبلی فرمایي چې ما ورته ویلې چې ای شیخه، دومره ډیر علم او د دومره ډیر فضل با وجود د احادیثو او د تفسیر علم لرلو سره سره ستاسو نه څه حال جوړ شوی دی، ستاسو نن څه حال جوړ شوی؟ شیخ جواب راکړه چې زما ورونو، زما د وس نه خبره نه ده،
حضرت شبلی فرمای چې شیخ جواب راکه چې زما ورونو زما د وس خبره نه ده، زما مولا چې څنګه غوښتل هغه یې وکړل، د دومره نږدې کولو با وجود یې چې کله او غوښتل زه د خپل دروازې نه لرې وغورځولم ویشړلم، او د الله قضا څوک نشي رد کولی. زما ورونو د الله تعالی د قهر او غضب نه ویریږئ، په خپل علم او فضل باندې کله هم غرور ونه کړئ، کبر ونه کړئ. د دې نه پسې آسمان طرف ته زر وچکه او ویې ویل چې زما مولا، زما ګمان خو ستا په باره کې داسې نه و چې ته به ما ذلیل او خوار کړې، او د خپلې دروازې نه به مې وباسې. دا یې وویل او په چغو چغو یې ژړل شروع کړل. مونږ هم د شیخ سره وژړل. حتی هغه لیکي مفتي شفیع صاحب، د دې آواز په اورېدو سره هغه خنزیران هم راټول شول او هغوی هم ژړل. حضرت شبلی فرمایي چې ما عرض وکړه چې ای شیخه، تاسو د قرآن حافظ وئ او تاسو د قرآن په اوو قراءتونو سره لوستلو، اوس هم تاسو ته قرآن یاد دی یا د هغې څه آیت تاسو ته یاد دی؟ نو شیخ وفرمایل چې زما ورونو، ما ته دوه آیتونو نه سوا هیڅ یاد نه دي، او په هغو دوه آیتونو کې ړومبنی آیت دا دی چې الله فرمایي ومن یهن الله فما له من مکرم ان الله یفعل ما یشا، څوک چې الله تعالی ذلیل کړي هغه ته څوک بی عزت نشي ورکولی، بشک الله چې څه غواړي هغه کوي. او دویم آیت دا دی ومن یتبدل الکفر بالایمان فقد ضل سواء السبیل، چا چې د ایمان په بدله کې کفر اختیار کو، یعنی ایمان یې پرېښود کفر یې غوره که، یقینا هغه د نیغې لارې نه ګمراه شو. حضرت شبلی عرض وکړه چې ای شیخه، تاسو ته دیش زره حدیثونه سره د سند نه یاد ول، آیا اوس دغې نه څه حدیث تاسو ته یاد دی؟ نو شیخ وفرمایل صرف یو حدیث راته یاد دی چې رسول الله فرمایي من بدل دینه فقتلوه، کوم سړی چې خپل دین بدل کړي هغه قتل کړئ، هغه ووژنئ. حضرت شبلی فرمایي د شیخ دا حال چې موږ ولیدو ناامیده واپس بغداد طرف ته روان شو. درې ورځې موږ سفر وکړه، په درېیمه ورځ روان و چې موږ ته په لاره کې یو نهر او یو سیند مخې ته راغی. موږ ولیدل چې شیخ د هغه نهر غسل وکړ او راووتلو، او په اوچت آواز سره د شهادت کلمه وویل چې اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. حضرت شلی چې کله د شمې شهادت چې موږ واورېده، موږ د خوشحالۍ څه حد نه و. نو موږ د ځان سره شیخ بغداد ته راوستلو. په لاره کې موږ د شیخ نه پوښتنه وکړه ستاسو د دې امتحان سبب څه و، ولې الله دومره لویه تبدیلی په تاسو باندې راوستله؟ نو شیخ جواب راکړه چې موږ ټول کله سفر کولو سفر کې روان و، نو کله چې د دې عیسایانو په کلي ته ورسېدو، نو په بتخانو هغه بتخانو باندې چې کله موږ تیریدلو، او چې کله هغه آتشپرستی او صلیب موږ ولیده، چې هغوی ټول د الله تعالی په عبادت کې نه بلکې د غیر الله په عبادت کې مشغول ول، نو زما په زړه کې تکبر او لویي پیدا شوه چې موږ مؤمنان او موحد یو، د یو الله عبادت کوونکي یو، او دا کافران څومره کم بخته جاهلان او ناپوهه دي چې د بې ساح او بې عقله سیزونو عبادت کې لګیا دي. بس دا خیال راتلل و چې هم په دغه وخت کې د غیب نه یو آواز راغی چې دا د ایمان او تحوید ستا څه ذاتي کمال نه دی، دا ایمان او توحید ستا څه ذاتي کمال نه دی، هر څه زموږ توفیق سره میلاویږي. آیا ته خپل ایمان په خپل اختیار کې ګڼې چې په دې وجې سره ته دوی سپک ګڼې؟ اوس به موږ تا ته در وښیو چې آیا ایمان ستا په اختیار کې دی که نه دی. نو حضرت شیخ فرمایي چې ما ته دا احساس وشو چې ګویه یوه مرغۍ زما د زړه نه والوتله، چې دا په حقیقت کې ایمان و، دا د الله امتحان و په هغه باندې. قدر من اوریدونکو، خبرونه دی وخت کې رجلان دمې ته دمې نه وروسته موږ خبرونه دوام لري. په دې هیله تاسو هم زموږ ملتیا وي. ایلا لحان دنیا ستن استمان ده گنا پیٹ دیرا پنکر سرگردان دیکھنم ایلا لحان دنیا ستن. خدر بر آردون کو بیا هم زمان سلامونه اونی کی هیلی اومانی.
واقعه به تاسو ټوله په غور سره اورېدلي. د دې پوره واقعې نه زما هم دا مقصد و چې ایمان زموږ په اختیار کې نه دی. څو وخت موږ تاسې په امتحان او په خطره کې راګیرېدی شو، هر کله چې د دومره لویو لویو خلکو دا حال دی، نو زموږ ایمان خو هسې هم د ګناهونو په وجه ډېر زیات کمزوری دی. دا خو د شیطان یوه دوکه او یوه ډیکه هم نشي برداشت کولی. نو په دې خیال کې مسلمانان ورونه مو اوسیږئ چې موږ مسلمان یو او زموږ نجات یقیني دی. یو نه یو ورځ به نجات موږ ته ضرور میلاویږي، خو اصل اعتبار نو خاتمې لره دی. او د دې زمانه چا سره هم نشته چې د ایمان کوم دولت چې نن موږ سره شته هغه به سبا پورې وي او آخرت پورې به هغه موږ سره وي او ځان سره به وړو. دا زمانت هیچ چا سره نشته. نو اوس د ښې خاتمې لاملونه او اسباب څه دي او د بدې خاتمې لاملونه او اسباب څه دي؟ زه غواړم که تاسې غواړئ چې ستاسو آخره خاتمه په ایمان باندې، هغه اسباب زه تاسو ته بیانوم په غور سره یې واورئ. لومبنی لامل او سبب د ښې خاتمې هغه د وسیلې دعا ده. څوک چې د وسیلې دعا تل لپاره ولولي، انشاءالله چې الله رب العزت به هغه ته د ښې خاتمې دولت ور نصیب کړي. هغه دا ده چې کله مؤذن اذان کوي، نو د اذان جواب په مستونې طریقې سره تاسې ووایئ، بیا یو ځل درود شریف ووایئ، او د هغې نه پس د وسیلې دعا چې اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته انك لا تخلف الميعاد. قدر منو اوریدونکو، په ځانګړې توګه میندو او پلرونو، کله چې تاسو په خپلو اولادونو کې یوه تیروتنه وینئ، نو تاسو اوچت شئ، هغه تیروتنه د خپلو اولادونو په مخه کې صحیح کړئ، تر څو ستاسو اولادونه په دې باندې پوه شي چې دا تیروتنه ده، دا بد کار دی، کله به بیا هم هغه تیروتنې ته لاس اوږد نه کړي. صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین فرمایي، من په جماعت کې ناست، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم جماعت ته راغی، مخې قبلې طرف ته واړو د دې لپاره چې مونځ وکړي. په دې وخت کې ناڅاپه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د خپلې مخه کې د پوزې لږ اوبه ولیدلې. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم پورته شو، له موږ سره خبرې ونه کړې. رسول الله صلی الله علیه وسلم د لرګي یوه ټوټه پیدا کړه او د پوزې اوبه د لرګي په ټوټې سره لرې کړې، موږ ورته کتل. د دې نه وروسته رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د پوزې په هغه اوبو باندې خاورې واچولې. موږ رسول الله ته کتل، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ سره خبرې نه کولې. د دې نه وروسته رسول اکرم صلی الله علیه وسلم موږ ته وویل، څوک ما ته عطر راوړي؟ یو کوچنی هلک زموږ له منځه پاڅېد او خپل کور ته لاړه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته یې عطر راوړل. تاسو ګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم تیروتنه په خپله صحیح کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې کله عطر راوړل، رسول الله هغه عطر په خپل لاس باندې وپاشل. له دې نه وروسته موږ ته راوکتل او ویې فرمایل، آیا ستاسو په منځ کې څوک دا خبره خوښوي یا دا غواړي چې الله رب العزت کې مخ واړوي؟ صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین فرمایي، موږ هیڅ ونه وایو. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا دغه پوښتنه وکړه، موږ بیا ځواب ورنه کړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دریم وار دا پوښتنه وکړه، آیا ستاسو په منځ کې څوک داسې شته چې دا خبره خوښوي چې الله ته مخ واړوي؟ نو موږ وفرمایل، اې د الله رسوله، هیڅوک یې نه غواړي چې الله رب العزت ترې مخ واړوي. نو بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، کله چې یو له تاسې نه مانځه ته درېږي او مخ قبلې ته کوي، نو الله رب العزت د هغه او د قبلې ترمنځ هغه ته مخ ګرځوي. نو کله چې ستاسو او د قبلې ترمنځ لاړې یا د پوزې اوبه پرتې وي، نو الله رب العزت بیا مخ ګرځوي.
نو تاسو در خپل در مخه څوک چې قبلې ته مخ اړوي هلته لاړې متو کوئ، د پوزې اوبه متویوئ. صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین فرمایي من او فرمایل اې د الله رسوله، په الله قسم نور به دا کار ونه کړو. تاسو ګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم له تندې او سختې طریقې څخه ګټه وانخیسته، مگر په داسې طریقې هغوی خبر کړل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته غوږ کېدي او په خپله ځانونه ملامت کړي. ولې موږ معتقد یو چې زموږ بچیان احمق دي، ناپوه دي، د هغوی په وړاندې زموږ طریقې، نصیحت، تمسخر، رټل، ملامتیا، تهدید، سپکاوی او مقایسې دي؟ ولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم له طریقې څخه د تیروتنو په درملنې او معالجې کې ګټه نه اخلو؟ تاسو د خپلو اولادونو تیروتنې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په طریقې باندې معالجه کړئ، کله به بیا هم ستاسو اولادونه تیروتنو ته اقدام ونه کړي او بد کار ته به لاس اوږد نه کړي. نو په خپله تیروتنې صحیح کړئ چې ستاسو اولادونه په دې باندې پوه شي چې دا تیروتنه ده او کله بیا هم دې کار ته اقدام ونه کړي. همدارنګه پلرونو او میندو د خپلو اولادونو له وړتیاوو څخه ګټه واخلئ او د هغوی پامونه جوړ کړئ. یوه ډله ځوانان دي چې په شرارت او رذالت کې مشهور دي، دا په هر ځای کې شته، مگر آیا موږ هڅه کړې چې د هغوی وړتیاوې او استعدادونه ځان ته معلوم او کشف کړو؟ دغه شرارت او رذالت د هغې انرژي نتیجه ده چې ښه پاملرنه ورته نه ده شوې. دغه وضعیت زموږ د زیاتو ځوانانو دی او دوی د دې لامل کېږي چې له استعدادونو څخه یې د سمې ګټې اخیستنې پر ځای د سمې او پر ځای پاملرنې د نشوالي په نتیجه کې د لویو لویو ستونزو مرتکب کېږي. موږ د هغوی وړتیاوو او د هغوی استعدادونو نه ګټه نه ده اخیستې، نو ځکه هغوی شرارت کوي، ځکه هغوی رذالت کوي. تاسو ګورئ د مکې مکرمې د فتحې په ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت بلال حبشی رضی الله تعالی عنه ته امر وکړ چې د کعبې پر سر د مسلمانانو لپاره اذان وکړي. کله چې حضرت بلال رضی الله تعالی عنه د کعبې سر ته پورته شو او اذان شروع کړ، په دې ځای کې د ابو محذوره په نامه یو 14 کلن ځوان و چې هغه ډیر ښایسته آواز او خوږ ژغ درلود. نو کله چې بلال رضی الله تعالی عنه اذان شروع کړ، دی په حضرت بلال رضی الله تعالی عنه باندې مسخری کولې. دا کار یې ځکه کوه تر څو چې خلک په حضرت بلال رضی الله تعالی عنه باندې وخاندي، تر دې چې د دغې خندا غږ دومره لوړ شو چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورسید. بلال رضی الله تعالی عنه په اذان مشغول، نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د ابو محذوره پر کیسه باندې پوشه وی فرمایل تاسو هغه ما ته راولئ. دغه 14 کلن ځوان چې ډیر ښایسته آواز یې درلوده دا وایي زه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بوتلم او پر دې پوشوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو ما وژني، خو کله چې زه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یوړل شوم رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته وفرمایل پوه شوم چې خوک او ښکلی غږ لري. ابو محذوره وایي ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کتل، نو رسول الله راته وفرمایل آیا تا ته اذان در زده نه کړم؟ ومې ویل هو، اید الله رسوله ما ته اذان را زده کړه. په داسې حال کې چې خلکو کتل زه یې ونیولم، رسول الله صلی الله علیه وسلم اذان کوه او ما به هغه ټکي رسول الله صلی الله علیه وسلم سره تکرارول. په داسې حال کې چې زما مخ، زما زړه او زما تندی غوړېدل، نور پکې پیدا کېده. دا ځوان وایي کله چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دا کار وکه، زړه مې له ایمان او یقینه په دې ډک شو چې هغه د الله رسول او د الله پیغمبر دی. نو کله چې اذان تمام شو رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل آیا اذان دې یاد کو؟ ما ورته وفرمایل هو اې د الله رسوله. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا راته وفرمایل ته د اهل مکې مؤذن یې. د دغه حدیث راوی ابو محذوره وایي کله چې زه 40 کلن شوم، نو د هغه راهیسې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وینا باندې د مکې د خلکو مؤذن یم. دی به ژړل او ویل به
رسول الله صلی الله علیه وسلم زد مکی معزن کړم په داسې حال کې چې ما په حضرت بلال رضی الله تعالی عنه باندې مسخرې کولې او تر نننۍ ورځې پورې زه د اهل مکی معزن یم. که چیرې قدرمنو اورېدونکو، موږ او تاسې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې په مخ کې واچوو او هغه پلی کړو، باید د امت د ځوانانو پر لاس غورځنګ او پاڅون رامنځته شي. خو تروسه موږ د بلنې په طریقې باندې نه یو پوه شوي، تروسه موږ د دعوت په طریقې باندې نه یو پوه شوي، تروسه پورې موږ د نصیحت په طریقې باندې نه یو پوه شوي. که چا کې لږ غوندې ناروا کار وینو، هغه ته یا کافر وایو یا فاسق ورته وایو، یا هغه داسې رټو چې زموږ خبرې اصلا په هغه باندې تاثیر نه کوي، د هغوی په زړونو کې زموږ نفرات او زموږ کرکه پیدا کیږي. نه راشئ د خپلو اولادونو د استعدادونو او د وړتیاو نه ګټه واخلئ. کیدای شي چې هغوی دین لپاره لوی خادمان جوړ شي، لکه څنګه چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د ابو محزوره د وړتیا څخه ګټه واخیستله او هغه د مکې مؤذن مقرر که، او حال دا چې هغه په حضرت بلال رضی الله تعالی عنه باندې مسخرې کولې. دا هم وایم مور او پلار ته، کله چې په خپلو اولادونو کې یو نیک کار وینئ، استعداد و وړتیا وینئ، هغوی وهڅوئ او تشویق کړئ. په صحابه و کرامو کې رضوان الله تعالی اجمعین یو ځوان و، هغه وایي زه جومات ته راننوتم، کتلی مې چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره د صحابه و کرامو په مانځه ولاړ دی او د رکوع په حالت کې دی، نو ما په جومات کې چیغې جوړې کړې، او دا چیغې مې د دې لپاره جوړې کړې چې رکوع لویه کړي تر څو زما نه رکات فوت نشي، مونځ رانه تیر نشي. کله چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د مانځه نه فارغېږي، رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته څه وایي؟ الله رب العزت دې ستا حرص په لمانځه کې زیات کړي، د دې نه هم مګر بیا دغه کار تکرار نه کړې، چیغې په مانځه کې مه وهه، په جومات کې چیغې مه وهه. تاسو ګورئ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ښکلې طریقې ته راشئ، دا طریقې خپل کړئ، پاملرنه وکړئ، د خپلو اولادونو او د خپلو لاس لاندې خلکو معالجه او درملنه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په طریقو باندې وکړئ، الله به کامیابه کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به خلک هڅول، هغوی به تشویقول. رسول الله صلی الله علیه وسلم څه وایي؟ خیر رجالتنا الیوم سلمه، نن ورځ سلمه بن اکوع زموږ په بهترینو سړیو کې ګڼل کیږي. د ابو عبیده بن جراح رضی الله تعالی عنه په هکله څه وایي؟ ابو عبیده تا بن جراح امین هذه الامه، ابو عبیده بن جراح د دې امت امین دی. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په حق کې څه وایي؟ یا عمر ما لقیک الشیطان قط سالکا فجا الا سلک فجا غیر فجک. ای عمره، هیڅکله شیطان تا په لاره کې نه ویني مګر دا چې ستا له لارې څخه په غیر بله لار کې روان وي، یعنی په کومه لار باندې چې ته روان یې عمره، په هغه لار باندې شیطان نه ځي، ستا لاره پرېږدي. د معنوي روح پورته کول په تشویقولو سره کیږي، په هڅونې سره کیږي. حضرت عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه د شپې لمونځ کوه، تهجد یې کول، خو د یو څه مودې لپاره یې دا تهجد او د شپې لمونځ پرېښی و. رسول الله صلی الله علیه وسلم ترې خبرېږي، اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم غواړي چې هغه د شپې لمانځه کولو ته تشویق کړي. رسول الله څه فرمایي؟ نعم الرجل عبدالله لو کان یقوم من الليل. عبدالله ابن عمر ښه سړی دی که چیرې شپه ویښه کړي، یعنی د شپې لمونځ وکړي، ډېر ښه سړی دی. کله چې حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه دغه خبره اوري، نو حضرت عبدالله ابن عمر له هغې ورځې د شپې لمونځ پرېښی نه دی، تل لپاره به یې تهجد کول. نو پلرونه او میندې دي د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دې طریقو ته متوجه شي، انشاءالله کورونه به د دوی لپاره جنتونه وي، خوشحالی او په هوساینې سره به هلته ژوند کوي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو نور به م واورو، خو د یوې دمې نه وروسته. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. پلرونه او میندې باید خپلو اولادونو سره خبرې پرانیزي، هغوی سره مناقشه وکړي، تر څو د پلرونو او د میندو خبرې د هغو د اولادونو لپاره د هدایت او د لارښوونې لامل وګرځي. کله چې په خپلو اولادونو کې یو بد کار وینئ،
زر تر زر لاس په مجازاتو په وهلو او په ټکولو باندې مه پورته کوئ. یا کله چې هغوی یوه بده غوښتنه لري، تاسو زر تر زر لاس په مجازاتو مه پورته کوئ، بلکې هغوی سره خبرې اترې وکړئ، خبرې پرانیزئ، مناقشه وکړئ، تر څو چې ستاسو خبرې د هغوی د هدایت او د رهنمایۍ لامل وګرځي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د صحابه و کرام و رضوان الله تعالی علیهم اجمعین په منځ کې ناست و یو ځوان راغی. هغه ځوان رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته څه وایي؟ ای د الله رسوله، ما ته د زنا په باره کې اجازه راکړه. تاسو ګورئ اوس محمد رسول الله څه کوي. صحابه و کرام و رضوان الله تعالی علیهم اجمعین غوښتل چې په دې ځوان باندې برید وکړي چ آیا ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ کې داسې بې ادبه خبرې کوې؟ اما رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي پرېږدئ، ما ته یې را وړاندې کړئ. هغه ځوان رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته را وړاندې کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي، آیا دا کار دې د مور لپاره خوښوي؟ هغه ځوان ورته وایي، نه هیڅکله نه. بیا رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي، آیا دا کار دې د ترور یعنی د خاله لپاره خوښوي؟ هغه ځوان ورته وایي، نه هیڅکله نه. بیا رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي، آیا دا کار دې د عمل لپاره خوښوي؟ هغه ځوان ورته وایي، نه هیڅکله. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بیا ورته فرمایي، آیا دا کار دې د خور لپاره خوښوي؟ هغه ځوان ورته وایي، نه هیڅکله. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ورته فرمایي، همدا ډول هغه څه چې ته یې د خپلې کورنۍ لپاره نه خوښوي، خلک یې د خپلو بچیانو، خالهګانو، عمهګانو او میندو لپاره نه خوښوي. هغه ځوان د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم تر مخه توبه وباسي، کله بیا هم هغه ګناه ته او زنه ته لاس نه اوږدوي. ګوري رسول الله صلی الله علیه و سلم هغه سره مناقشه وکړه. مور د الله رب العزت د رحمت یوه نمونه او بیلګه ده. نو اوس مور ته وایم، مور جانې، کله چې ته د الله رب العزت د رحمت یوه نمونه او بیلګه یې، نو ته بریا ته د ځوانانو په هڅونه او په تشویق قادره یې. نو راشه خپل اولادونه، خپل بچیان او خپل ماشومان بریا طرف ته وهڅوه او هغوی تشویق کړه، ځکه ته په دنیا کې د الله رب العزت د رحمت نمونه او بیلګه یې او ته ډیره ارزښتمنه یې. او مور ته دا وایم چې ستا بچي او ستا اولادونه په خپل ژوندانه کې څلور پړاو لري. لومړی پړاو له زیږون نه تر درې کلنۍ پورې. نو په دې پړاو کې د خپل ځواک په اندازه هغه ته مینه او محبت وړاندې کړه. په دې پړاو کې له تا څخه مینه، محبت، نرمی، مهربانی، زړسواندي او ارزښت غوښتونی دی مورې، چې دا به ټول ته د خپل اولاد سره کړې. هسې نه چې هغه یوازې پرېږدي، ته باید شپه او ورځ له هغه سره اوسې او خپل بچی ته مینه، محبت او الفت ورکړې. یوه ښځه د ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها خوا ته راغله او له هغې ښځې سره دوه بچیان و. نو هغه ښځه د ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها تر خوا کېناستله او هغې ته یې وویلې، ای ام المؤمنین، زه وږی یم او ما سره پیسې هم نشته چې په بازار کې مې څه ځان لپاره او د خپلو بچیانو لپاره اخیستي وای. نو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها په خپل کور کې لټه وکړه، یوازې درې کجورې او درې خرمایې پیدا کړې. نو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها هغه درې کجورې هغې ښځې ته ورکړې. اوس تاسو د مور عاطفې ته ګورئ، د مور ترحم ته ګورئ،
مور داسې کوي چې یوه کجوره د خپل یوې ماشومې ته ورکوي او بله کجوره د خپلې بلې ماشومې ته ورکوي او دریمه کجوره او خرما د خپل ځان لپاره راپورته کوي چې وی خوري. د دوه بچیانو په چټکي سره خپلې کجورې وخوړلې ځکه هغه غریبانې هم وږي وي. وروسته یې هغې کجورې ته چې د مور په لاس کې وه وکتل، خپلې کجورې وخوړلې. هغه کجوره او خرما چې مور د ځان لپاره ساتلې ده، نو د دوه ماشومانو هغې کجورې ته وکتل. نو مور اوس داسې کار وکړ چې خپله کجوره یې دوه برخې کړه او هر بچی ته یې نیمایي برخه ورکړه او مور هم داسې وږې پاتې شو. هر یوه مور چې همدا اوس زما خبرې اوري دغه عمل ترسره کوي، ځکه یوه مور چې د خپل ماشوم تغذیات او تقویت په خپلو وینو سره کوي، په خپلو غوښو سره کوي، نو هغه مور بیا د خپل ځان وږی هم پرېږدي چې د خپل دخلین مړۍ د خپل ماشوم ته ورکړي. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها له دې صحنې څخه سخته متاثره شوه کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی. نو حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها دا پیښه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیان کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم اوس ام المؤمنین عایشه رضی الله تعالی عنها ته فرمایي، آیا هغه دې پوه نه کړه چې هغې په خپلو بچیانو باندې رحم وکړه؟ نو الله رب العزت به په دې باندې رحم وکړي. یا په یو روایت کې راځي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې الله رب العزت به دې ښځې ته بښنه وکړي ځکه چې هغې په خپلو بچیانو باندې ترحم او شفقت وکړه او د خپل دخلین مړی خپلو بچیانو ته ورکړه. نو ای مورې، دا ستا بچیان څومره وږي ول چې تا خپلو بچیانو ته د خپل دخلیل مړۍ ورکړه او هغوی دې په خپل ځان باندې غوره کړه؟ دا یو عادي کار دی قدرمنو اورېدونکو. په طبعي شکل دغه کار هر مور ترسره کوي، ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کما مور چې په خپلو اولادونو باندې ترحم او شفقت وکړي نو الله رب العزت به په دې مور باندې ترحم کوي. آیا تا ولیدل مور جانې چې ته څومره ارزښتمنه یې؟ نو دا ستا د بچیانو او ستا د ماشومانو اول پړاو دی چې در زیږونه تر درې کلنې پورې دی. نو په دې پړاو کې د خپل ځواک په اندازه خپلو ماشومانو ته مینه او محبت وړاندې کړه. دویم پړاو هغه له درې کلنۍ څخه تر شپږ کلنۍ پورې دی. نو مور ته وایم چې مورې څارونکې اوسه، چې ستا زوی په دې پړاو کې د پلار د پیژندلو او هغه ته د نږدې کېدلو خورا ډیر لیوال او غوښتونکی وي، غواړي چې خپل پلار وویني او د سړیتوب او د میړانې له دنیا سره آشنا سي. زیاتره ښځې په دې پړاو کې د غیرت احساس کوي او په غوسه کیږي ځکه چې د هر څه د وینځلو د جارو کولو او د نورو کارونو بار ټول د مور په غاړه وي. په داسې حال کې چې کوچنی له خپل پلار سره اوسي هغه ته ورنږدې کیږي او د هغه خبرې اوري، نو مور ته وایم دا په دې پړاو کې یو طبعي او فطري کار دی او دا یوازې ستا د کوچني او پلار پورې مخصوص نه دی. ستا ماشوم په دې پړاو کې غواړي چې شخص کشف کړي، نو د ښځې تیزه او ژر پوهه دا ده چې د خپل بچي لپاره یو داسې ډګر پرانیزي چې خپل پلار وپیژني او په غوسه نه شي ځکه چې دا غوښتل کیدونکې ده. ډېرې داسې میندې شته دی تاسو به په خپلو کورنیو کې او په ټولنو کې لیدلی وي، کله چې د ورځې ډېره ستړې وي په کارونو کې غوسه وي، نو چې کله ماشوم د دې په غېږ کې وي ماشوم هم وهي، او که دا ماشوم وغواړي چې د خپل پلار ته ورنږدې شي پلار سره مینه وکړي او په دې باندې هم دا مور غوسه کیږي، خپل ماشوم نه پرېږدي پلار ته. نه مور جانې، داسې مه کوه، ځکه په دې پړاو کې ستا ماشوم د پلار د پیژندلو او هغه ته د نږدې کېدلو هڅه کوي. بهترینه مور چې دغه هنر پیژني هغه حضرت هاجره
رضی الله تعالی عنها ده. حضرت ابراهیم علی نبینا و علیه السلام په فلسطین کې اوسیږي، او بی بی هاجره رضی الله تعالی عنها سره د حضرت اسماعیل علیه السلام په مکه مکرمه کې اوسیږي. حضرت ابراهیم علیه السلام به ډیر غائب و نه به و، خو کله کله به د حضرت بی بی هاجره او د حضرت اسماعیل علیه السلام پوښتنه کوله. کله به چې حضرت ابراهیم علیه السلام د ډیرې مودې نه پس مکې مکرمې ته راغی، و به یې لیدل چې حضرت اسماعیل علیه السلام د حضرت ابراهیم علیه السلام سره مینه کوي. سربیره پر دې چې حضرت ابراهیم علیه السلام د حضرت اسماعیل علیه السلام سره ډیر استیدلی نه دی، نو په دغه پړاو کې له پلار سره د زوی د تړلو رول را څرګندیږي. له همدې امله چې کله حضرت ابراهیم علیه السلام حضرت اسماعیل علیه السلام ته وایي یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک، ای زما زوی جانه زه خو په خوب کې وینم چې زه تا حلالوم، فانظر ماذا ترا، ستا رایه څه ده؟ په ځواب کې حضرت اسماعیل علیه السلام ورته څه وایي، یا ابت افعل ما تؤمر ستجدونی انشاء الله من الصابرین، پلار جانه پر هغه څه چې درته امر شوی دی ترسره یې کړه. بیا حضرت ابراهیم علیه السلام حضرت اسماعیل علیه السلام ته وایي، ای زما بچیه، الله ما ته امر کړی چې هغه ته یو کور او کعبه جوړه کړم، آیا ته زما سره د کعبې په جوړولو کې مرسته کوې؟ حضرت اسماعیل علیه السلام ورته وایي، هو پلار جانه، زه له تا سره مرسته کوم. و اذ یرفع الابراهیم القواعد من البیت و اسماعیل ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم، نو د کعبې په تعمیر او د کعبې په آبادولو کې یوازې حضرت ابراهیم علیه السلام الله نه یادوي، اسماعیل علیه السلام هم ورسره ذکر کوي. دا له دې امله چې د تربیت اساس او بنسټ داسې و چې هغه او پلار یو دي، همدارنګه مور یې مرسته کوي چې د زوی پیوان له خپل پلار سره وتړي. نو هر زوی باید کوشش وکړي چې د خپل وجود د خپل پلار وجود وګڼي، او میندې دې تل لپاره په دې هڅه کې وي چې په دې پړاو کې چې له درې کلنۍ څخه تر شپږ کلنۍ پورې دی، چې د خپلو ماشومانو او د خپلو اولادونو پیوند له خپل پلرونو سره وتړي، بیا به په کامیابۍ کې ژوند. درېیم پړاو هغه د شپږ کلنۍ څخه تر لس کلنۍ پورې دی. دا پړاو یو ارزښتمن پړاو دی. نو مور جانې، تا ته وایم چې د خپل ځواک په اندازه خپل ماشوم ته ارزښت ورکړه، او د مینې او محبت تر څنګ هغه په ښکلو خصلتونو او خویونو تربیت کړه. هغه ښکلي خصلتونه او خویونه څه دي؟ رښتیا، امانت، اخلاص، رحمت، ادب، له خلکو سره ښه چلند، لمونځ کول، او د الله ویره او د الله مینه. هر مور باید کوشش وکړي، زیار وباسي چې په دې پړاو کې د خپلو اولادونو ته د مینې او د محبت، د صداقت او د امانتداري، د اخلاص او د ادب درس ورکړي. که هغه په ویښه وي یا کله چې د ستا بچیان بیده کیږي، نو په غوږ کې به ته د رحمت او د مینې او د محبت خبرې ورته کوې. امید ده چې الله رب العزت ستا سترګې بیا په دې بچي باندې یخې کړي، ځکه مور جانې الله رب العزت دغه ماشوم او دغه کوچنی تا ته دربخلی او د جوړولو دنده تا ته درسپارلی. هر څه دې چې په کوچني کې وکړې انشاء الله نتیجه به ګورې. هو، که چیرې د بلوغ په دوران کې هغه بیلاری کیږي، او که چیرې یوه ورځ د مستقیمې لارې نه مخ اړوي، ته خفه کیږه مه، ویریږه مه، ځکه کومه تخم چې مور جانې تا په دې پړاو کې کرلی هغه راستریږي او میوه ورکوي. نو میندو ته وایم چې تاسو د الله رب العزت د رحمت نمونه او بیلګه یاستئ. نو کله چې تاسو د الله رب العزت د رحمت یوه نمونه او بیلګه یاستئ، نو راشئ د خپل ماشومان د بریا طرف ته وهڅوئ.
او دا درې پړاوونه چې ما تاسو ته بیان کړل، په دې پړاوونو کې د خپلو اولادونو تربیت ته متوجه شي. انشاءالله د ستاسې اولادونه به سالم، صالح، با دیانت او با اخلاق او روزل شي. څلورم پړاو به واورو، خو هغه د یوې دمې نه وروسته. لا وهیرني موجونه لا د قصې تودېدي، لا وهیرني موجونه لا د قصې تودېدي، صدا خندل ته ویده دی دا د بېشنیکه وطن دی، دا ناهي د حیا کور دی، دا ماشو درمان دی.